داز مری چلی رشتما پر کابل د اسلامی امارت د بی واکمنی دول دوی میکلی زی سر برابر دا. د سوداګر او پانګوالو ټولنې د همدی ورځې په ویاړ د سلګونه کورنیو شرکتونو په وربللو د ورخ ملا ترانزیت کلتوري درې ورځنی نندارتون جوړ کړ. بیش از 350 تا 400 تا غرفه داریم و به مدت 3 روز دوام داره که امروز روز اول افتتاحش است. د دغې نندارتون پرانیسته کې د اسلامي امارت چارواکو ویل بهرنیو اشغالګرو ته یې ماته ورکړې او اوس په هیواد کې دې ته زمینه برابره ده چې کورني او بهرني پانګوال او سوداګر په ډاډه زړه پانګونه وکړي. ولې د شرایط کنونی امارت اسلامي افغانستان توانسته امنیت مطمئن را برای تمام شهروندان افغانستان مخصوصا برای سرمایه گذاران مساعد نموده، باید از این فرصت طلایی همه هموطنان ما استفاده کنند، مخصوصا تجارای ملی ما، سرمایه گذارای ما. نمایشگاهی که تو برگزار میشه بسیار به نفع ملت و دولت است، یک تشویق است و بهترین وقت است برای سرمایه گذاری. هم امنیت است الحمدلله، هم حکومتی است که از شما حمایت میکنه، هم فساد ریشکن شده است. د افغانستان د سوداګر او پانګوالو ټولنې په وینا د غنندارتون چې د لوی جرګې په خیمه کې پرانستل شو، تر درې ورځو بعد د خلکو پر مخ پرانستې وي.